مادونه په خیماتي دې زما مجبوري ده ډېر زیاته شال د انک نو لیدل دونه مجبور شوم چې زما دې دونه سپتال نو وګت مور ددما کاوتما دې دنت صبر وکای دو تو شوندو دې دانو نو کې خوندو نانه دو خوڑا کے سترگ اوخ کے جوڑاوے سترگو کے دس بور زلپو پٹالنو کے خوندو نانوے بس ادی ادی دی خوش ادی خوش ادی سترشوے بسم اللہ الرحمن الرحیم قدرمنو زما دا دی ادی دا راتک تا سولی دا انسان میں ملادا سے راتگو کی ادی سنگال لے زما دا دوانا پخی ماتی دی زما مجبوری دا ریر زیتا دیر وقت میں ہوشو پینز کالا میں ہوشو او شراغلیم دا یو نیم کال میں دلتا ہوشو اس دا دیر مجبوری نگن دی کارتا میلم نخکا اس میں میلم آلکو چرتا می دا خیرت دا غینو نیکو ما دا برداش بدلتا پا دی دنیا وکم آغی دنیا تنشو او ست دې کې مجبورای نه دا سایکل واس مې نکې چې سایکل پیدا ک سبا ته هم خو نه د مې دې ولې روپې مې راځم چې چې زنه د مې دې ولې وا دوه نه زه ته مجبورې مې الکان دې غمه والدي یو دې لا دو کال روجینی ولې لا کور خرچې لا برابرې از ما دې مجبورې ده ډېر مجبورې نه تاسو ته و درې دې نه ما الله پاک زما دونه وکړ چې زه خپل مرزا و دا ستاسو پورته شم خپل مونږ جواب داس په آزاد دغه باندې وکړم تاسو هم په دوا کې یادو ما ادي دارته وای ادي ته جلال آباد نه راغلي افغانستان نه راغلي افغانستان نه په کوټه په لار راغلي ما ډیر وخت مې وښ الله غریب مې ورکوټه ورغه به ته کوم مجبوري و به ته لا زه ډیر مجبورې ما تاسو ته وره ما ډیر مجبوری ده زما د سایکل وس نه کیږي چې زه واخ اته دا څه چل شو چې د خپې د لاسې کنده مې شوې د خپونه خلاص شوې دا تخ چې تکلیف مې به مې ته به راهم دا ټیسونه ټیسونه درڅ لا لا کول الله پاک دې ټیسونه مې ټول سپا دي شکر الحمدلله خو بس قسمت به مې دا غینده لاس مې مات شو او ته مې ټولې کړې ولې او شکر دې اوس خې ما چې اوس اډو کې مې پریشن ته برابر شو بس ما سنور چې نشته چې زه پریشن وکم نو ډاکټر ته ودرې دوه دا سي ترېنینګ لا کا څه روپۍ دې ما نه لازم او ما چې څه کې دا هم ټول باندې قرض ترېنینګ لا کړو په هر سره شته ترېنینګ لا کړو په چې نو ته دا ته ودرې دا ترېنینګ لا کړو په را سره شته او دا ته سونه دا ټول مين دا ټول ته سونه په ما باندې سخت روپۍ دې دا هم را باندې قرض دې ادا درنیم لا کور په خراب باندې روخ دا خپل کی هغه شپو دین ډاکټر له ولو هغه نه چې دغه ستاسو دکه لګی دي ته راشه کی ا دې دار ته یو خدته دلته مسافر شوې د خپل وطن په پردی وطن شوې یو خوستا په موږ دغه حق دی ٹھیک شو بل رته دوه چې کله انسان د پیسو نم پروزو کله انسان د خپونم پروزي بیا د ستونزې ډیر نشي نشی نو زه خو مجبوری می ده کنه یو خدا ده بنده بنده می مکیه میش دو بو ایران ما ده چی ایران ما درت یو تا وی بل تا کسو چال قدر وکی خو خدای ری سخو کی کونو شم بس دق مجبوری می ده دیده زیتا مجبوری دی تیر جون خوب دیر داری آدی گی تیر جون پس خوب دیر خفه او کنه والا کلو چوی زوی مزو بیتا ما شما شوی ما خفلو کن ام خانو شال انک نو لیدل دونه مجبور شوم چې ما په دې دونه سپتال نو وګت اته د مجبورای نه کی ایا یې ست ژوند دې تیر کړو ډېر
سخت میترک را پینده کالا پخلی یادیگی پینده کالا نوشو دار طوله دا مجبوری نوال غریب میلا نکوات پلا جاو اصلا مویزا بای کپا دیمانی دیسا علاج وشی او طولی سا تیسو نو دا قشای نو کرانا لانه مویلا دا درینیم لکا روپای نوریم را بانی قرز دیو درینیم لکا روپای نوریم شی مالی اغلا تا غزان اس پارم چپک های های لکه درمونو تاسو پا اللہ یکینو که تاسو پا خوده یکینو که چه ده انسان جون باوی او توم رسخ جون باوی ده دیمه وی وی بیا ماشوم ماشوم ده تیک وی زکا چه کلا ماشوم تکز ده که ناغ خلپوسی که ما تا دی وی وی ده ده اده ده ڈاکٹری دا چکم دا پرسکرپشنز دی دا وی او گوری دا وی او گوری زیم کچر تا پتول که دوار سر دا دی وا چولا نو که دیشی دا یو برابر شی دم روی نورم پراتی دی کدر منو دا دی دی پا مون دو دری حکو ندی یو حک خدا دی چه دا دا افغانستان نظم ویل منه دا بل حق دا دی چه دا پختنه دا او بل حق دا دی چه دا زنانه دا برا که چر تا سڑی شی سڑی تا خوار سڑی رسان دی زهم که سڑی پا هر سنگه و گردی که پملاسته مو گردی ایس خبر ندا او زما دا دی دی دا خبره چوی زما چانو کم نولی دلی او دی نن دی حال تا که ناسته او سمر وقت دے چی بار دنیا دینا دلی دلی پسرلی خو بده پاکستان کې پسرلی نه راځي دلته خو پسرلی راځي نه خو ستا څومره وخت شو به دې دې نه مینه دلی دې دا ټول نو وخت او شو شپه او راز تک کټ کې ناس دې مو پاتې دې شم دا کچ کې خې دې پم دا قشان او ورو ورو باندې الکا ما شو مې دې راز دې ته مجبور مې دې ینه دې کار ته مېلم نه خکاو په دې مجبور مې ستا وی د ویلچیر دم ډیر خلکو ته وی او تر اوسه پورې ویلچیر مون شو اگر زی چې پکې هیڅ مې نشته نه ما ولنه دا یو زغ په روپو باندې مې بس نو کېد چې روپو مې اخسته ام دا مې ما چې الله کدا یو سایکل الله پیدا کړو مې ما بابا به دې د دنیا لګلې ده الله غو په وته لبران وته سایکل دو شو ها سایکل دو شو زما به تګي د دې زینې چې زوزم نن چلو ستل ستاسې کلو شو ښا زانه برکت کې دا الله پاک دې ډلا جاتو نصر کا الله دې په دنیا په آخرت کې خوشاله الله الله پاک ما بدرنګا و اتمان څه تز ما دوه نه علاج وشي نه زبتل تا په دوا کې یاد ادي زه خو اوس بیا د خیرات زکات میاشته کنه نو زه حیران پدې ما دل تخل کو سر ڈھیرے پیسی دی دا ہر چا بینکو نہ ڈک دی دا ہر چا بنگلے ڈکی دی اسڑ نشتا زڑ نا زت تو میں لو سپور دا یوں نیم کال میں شو چا بڑا تو ویلی ہے نچے دا دی ہو تو گولو روپے تے واخلا جان نہ بم مے دی گولے واخ جان چے پھل پور کے نہ بھی چا کار نکی زادی مال زه ته چې دا د سرسایه روپې مرکه خو خپلې لا مې رانه ستاسو ته متونه د بل نه غوستنه ګران کاری کنه دا مجبور مې ده نو الله سوال کو نه ګران یې کنه ډېر ګران ډېر سوال کاوه نو مخ خوب خرڅې ډېر ګران شي پاک رب زادی ستا
د کور زم د استاد خور کور دی کنه خور سره اوسې خور سره اوسې ستاره د کور زم او ان شاء الله تعالی پرب می دغه باور دی چې د پاکستان خلک په تاسو سره مخاو دريږي د افغانستان خلک په ټوله نړۍ کې چې تا ته زما کمزې کې افغانې میندې خویندې ناستې دي دا خور مې ستاسو جولې ته دروغ ورزوله او دغه مې یقین دی چې ان شاء الله تعالی د پاکستان او د افغانستان خلک دواړه به ورسره ودرېږي او خپل ملک د خلکو ته ویمه که چېرته تاسو پنځه پنځه سوه روپۍ ایزي پیسو کې او د دې ادې سره لاس امداد وکې نو ان شاء الله تعالی دا به د دې شینو نه به دا خلاص شي او یو ځل به بیا په دې خپو ودرېږي او دا باقي مانده ژوند دی چې کوم دی تخې کې به تاسو او مونږ په خپلو دعاګانو کې یادوي کینې دا ژوند د لیونتون ژوند دی.